زما مورې راته ګرانه تر هر چا وي زما مورې زما مورې زما مورې زما. بسم الله الرحمن الرحیم. د غرغښ تلویزیون د نهیل زړونو خپرونه ډېر خوږو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوښ او خوشاله یم چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوی یم. هیله من یم چې تر دې دمه به تاسو روغ او د صحت کلي به مو په تن وي. دوستانو نن ورځ هم زموږ تلویزیون ته هغه کورنۍ چې څو ورځې مخکې مې هم خپرونه ورسره جوړه وه د ګربزو د سیمې ناروغ لیدو ډېره بیچاره دا چې کور هم بل څوک سرپرست نه لري وړه یتیمان ورپوتې دي ماشومان ورپوتې دي د ګاټو د ګټلو هم څوک نه لري داسې یوه غریبه کورنۍ مو نن ارغوښتې دو دا چې په دوی باندې د ژوند شپې ورځې سرګې تېرېږي څومره د ستونزو مشکلاتو سره مخامخ دي هغه به هم بیا د دوی نه وورو. دا اوس افغانستان که ستړي مه شئ څرګې د ژوند مو سرګې تېرېږي ژوند مو پوره ګل د څه شپې تو سمه کار شروع کړو هغه سره ښه یو د ټوله ټول وخت داسې په هغه سره تېر کړو. کورنۍ څوک سرپرست لرئ یعنې خاوند ژوندی دی مړ دی سرګې دی؟ خاوند مې مړ دی. خاوند دې مړ دی؟ څومره وخت کېږي چې خاوند دې وفات شوی دی؟ شپږ کاله کېږي. شپږ کاله او خپل مرګ مړ دی چا مړ کړی دی سرګم سره؟ نه تور زړی و یا نه خوړلی دی. هو تر زړی نه مړ شوی و. علاج یې ته دوی واس مې نه لرلو که سرګې مړ شو؟ واس مې نه لرلو وړکې مې وړکن کې و نور واس مې نه لرلو داس خامخا مې د کلینیک ته ایسته مې بوا داس واس نه لرل چې مو دا سر ډاکټر ته نیولی وای ښه سم ډاکټر ته نیولی وای نو رسته تر زړی نه وخوړه ختم شو وړه وړکې چې نه اجر پوته شو. نو شپږ کاله کېږي خاوند دې وفات شوی دی خلخونه مو څو کسان دي؟ څلور وړکې مې مړه دي څلور مې ژوندي دي دوه منځونه دي. دا ستر مې مړه دي دا وړکن کې مې پوته دي. ستر ځای دې څو کلان دی که ستر کا ځای مې 15 کاله مې وتلې وي کې دومره به کېږي خو هغه رژ نه ده چې ګاډۍ چلوله بازار کې شیشه راوله اشراوله څه په نشې په چیشې باندې رژ ده خراب شو تباه شو. خو ځکه چې سرپرست یې لرلو نه نو دې د وجې نه داسې مشر سړی نشته غږ سړی نشته فکر زه مخکې بدیا مخکې نه شم څه تر دا به داسې مخکې به داسې بدیا ودرېږم. نو دغه روزمره ژوند ګزاره هم سر کې کېږي یا د نوندبال شولو مړۍ چای بوره دغه شیانو سره کم کوئ؟ دا نوندبال ژوند دغه ملای صاحب ته د مخ د ضرور بده بده معافي زر صاحب ونص شريجه وكرتها بالك وكدار بالك دار ساعات ساعات شريجه شاروخ لري کنه خبره کوي لکه په لوړه اوس خبره وکړئ نو هغه کورونه چلوي؟ ها کورک ګرځي د کورونه ماشومان ګرځي که ته خپله ګرځي؟ نه یا زه یا ماشوم ورسه ها انداز بس ګرځي نور فکر کوي. ها نو هر ورځ د بوتوس ته ډېر تکلیف هم وي چې د کورونه ګرځي مړی ټلوي مړی نه رټلو یړه رټلو یړه رټلو چې بڑا شي چای شي لمدبال شي څک ترېر کې څک شهر کې څک شهر څک نه رکې د حاجه بدیا راونه څک دان نه رکې چې په ما به تکلیف تبا خفا وي چې په ما به تکلیف تبا خفا زما د هر مرض دوا وي زما مورې راته ګرانه تر هر چا وي زما مورې زما مورې زما مورې زما مورې راته ګرانه تر دا نږدې کورو ته به شي که داسې لرې لرې هم ځای؟ نه نه لرې لرې نږدې کور نه نشته ها نو هره ورځ دغه وظیفه سر ته رسوي؟ څلور پنځه ورځې نه راخمخه څه نشه تلای ګنډې مو خوږېږي سهار مو خوږېږي سهار مو درد کوي ګنډې مو خوږېږي یعنې خپله مریضي هم لرئ تکلیف لرئ؟ تکلیف لرم تکلیف لرم تکلیف نه وایو زړه مو خراب دی زړه مو کوټه شینګي زړه مو دورات زړه مو ټکان کو زړه مو خراب دی خپل هم نه یم څه مو خوړل؟ تور چای مو خوړل بیا مې وربیچه ولا تور چای مو خوړل هو نه داسې څه نه وو؟ نور څه نه وو که چا به وکړله ورسره خوړل مې که نه روبې نه کړله چې به دغه تور چای مو خوړل خوږ مې کړ
میرا مروچواله که کله کله داسې بود شي ګراوي مقصد بدیا لوډ نشي وظیفه ټول نه کوي وړر ټول نه کوي باغ ورځ نه څه شي خورنه ور وای کا سره کم سره په ورځ باندې چاوري جوړ کړی هغه تر وی کې کو نه په کو سمار د شاینه وچ می جو اخرو توک می نشتا چې زړګی تا تسل را کړی توک می نشتا چې زړګی تا تسل را کړی زما پتن کې ساوي زما مورې رات ګرانا تر هر چاوي زما مورې زما مورې زما مورې زما مورې رات ګرانا تر هر چاوي زما مورې بارونه څه خدای له تاسو څخه نه راځو خو خدای امر من لا خدای د ستل شکل نو دا وړه خلخونه در پوتې دا وړه ماشومان دي دغه ته به هم ته ډېر زورېږي ځکه نه وړه ماشومان زره اندرا کړی زه خپه کړی مله لا اورادو فشار مې جګی جکشي سره خبر نم دور تکړنجي دغه شایو د باغې ککل چې لور سره ورو په وخت یې مې سې کني دغه شای برتاو بیا په فشار کول رخصي یو یبر من تعلق دغه زاور تکلیف دی واجب دا زاور تکلیف دی واجب نو ورکړ جنام د کوټې د یو سمستر زه هم دا نشي کو خراب دی بازار شي ګرځنده غړای چلاواله بازار کې شر خراب شو ها بل وړي کې ځای د سمره د سر نه بغیر بل دغه جل کیسې دی وړه کې نه د ساعت ها دغه درازه بزات شهر نشم شل دا ویزم پټه زنرولم خراب نه شي کو زه به از سر شلایش مطلعش کنده رقم لای دا که په زکوته ونیسه صحیح دو هغه کسانو ته هم د وکه چې تو سره دغه کومه کړی دی دوستانو دا چې روزه کې مخبرونه وسره جوړه و ډیر سخت و دردولم سړی یقینا ډیر سړی خفه کوي موږ ته الحمدلله پښتنه ډیر غیرتی خلک دي چې ډیر مجبور نشي د چا په دروازه کې خپل د محتاجۍ لوس نه غځوي د چا په دروازه کې نه درېږي خو بیا چې محتاج شي نو بیا مجبور دی مجبورای دی واجنه نو دغه وړه مشمون ګوللی مشمون لري د ګاټو د ګټلو د پر سکنه لري چې د ډیر زاور نه د ډیر تکلیف نه فشار می جکشي هم دغه سه وغورځم وړه خلخونه ور پته دو او باس د کور سر پرسي وازي دیدو یوری زماله مشم سر ګرځي سکچا ور کړه لغاو مسختان کې خوري ورونو نره هم داسې ډیر غریبانو نشتا د خبرونه چې موږ جوړو موږ په دغه کې هغه غریبونو کې غریب لټو چې په غریبونو کې داسې غریبي چې هغه د خدای نه بغیر بل چې تاسو امید نه لري داسې غریبونه لټو نو چې په هر برخه کې تاسو موږ سره کومه کړلای شي په هم دغه شمیره باندې تاسو موږ ته زنګ وایي دغه نمبر د مو د واتس اپ نمبر هم دی نو په دغه شمیره موږ ته تماس نیولای شي تاسو کومه کو تاسو زکوت تاسو صدقه به ان شاء الله داسې مستحق خلکو ته په خپل وخت باندې رسیږي تر وی بل داسې خبرونه مو زه حسین د تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم تر هغه پرم په لوی وبخون خدای سپارم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين